الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما عزتمند حاضرین مسلمانانو علماء کرام ډیر ویل علماء کرام دې ځای ته ناست راغلي دي تشریف فرما دي دې ټولو شکریا ادا کوم قیمتي مجلس کې دې شریک شو بیا هغه شاګردان په دې ځای کې د الله د کتاب خدمت شوی دی دا الله دی کتاب بیان شوی دی دا الله کتاب د معنی سره ویل شوی دی هغه شاګردان هغه استاد دې ټولو له مبارکي ورکو مبارک شي الله دا خوشالي ستاسو نصیب کړه الله دې دا خوشالي زموږ همیشه نصیب کړي قرآن کریم کې الله فرمایي ولئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید زما د نعمت شکریا ادا کړه الله دې په نور دربارې زیات کړم او ناشکری وکړه دا مقام خزان باندې وغمو الله فرمایي بیا زما عذاب سخت دی انتهایی د خوشحالۍ مقام دی الله زموږ استاد نصیب کړه او انتهایی د خوشحالۍ مقام دی الله ورته خوشحالي ویلې ده سورۃ یونس کې الله فرمایي یا ایها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا الله جل الشان والے کتاب داخل ہے ہدایت دے دارنگی اللہ فرمائے پدے بانے خوشحال شاہ هو خیر مما یجمعون دا غره دا اغلا کتاب پوجا وکړي دي د ټولې دنیا نه ټول دنیا د سروز وشي ایو تعریف د قران دی او هغه راغی د مسلمان کور ته د قران د سینې د قران نه ډکدا خوشالي الله پدې کې ذکر کړی دا الله پدې باندې خوشاله شا دا داسې مقام د خوشالي دا چې دا خوشالي د تاسو سره دي ا د دنیا سره او سپین هغه سکی هغه پاتې کیږي الله موږ تاسو په دې عظیم خوشالۍ کې کېنولو وقت مختصر دی مختصر باندې وایم قرآن کریم په اعتبار د مضمون سره څلور حصے دي اول حصہ د سورۃ فاتحین د سورۃ انعام پورې ده په دې کې دا ذکر کړي الخالق لكل شيء والله وحده خالق د هر شي الله دی خالق د هر شي الله دی دویمه حصہ د سورۃ انعام نه تر سورۃ کاف پورې ده په دې کې دا ذکر کې مربي د هر شي واز الله تربیت کول کې د هر شي واز الله د سورۃ کاف نه تر سورۃ سبا پورې په دې کې دا ذکر کې برکت اچون کې هر شي کې واز الله تبارک الذی بیده الملک برکت والا دے هغه ذات چې هغه په لاس کې بادشاہي ده خیر اچون کې برکت اچون کې بغیر دولت نشته څلورم حصہ د سورۃ سبا نه اخره پورې ده په دې کې دوه مسلې ذکر کړي نفي شرعي قاری په الله ته ضرورت نشته او دویم چې کوم ده مسله قیامت ذکر کړي چې قیامت حق ده قرآن ومنه وورا عمل کو کا عقیده کې وساته قیامت روان ده الله دربار ته دي عقیده د توحید سره لاړ شي مخکې سورتونو کې ذکر کړیو د کافر نه بیکاټ وکړه پیغمبر اعظم صلی فتح راکم الله فتح ورکړه نو چې فتح ولا ورکړه اوس ذکر کړه دشمن می دل هلاک چې دشمن می دل هلاک اوس را پات اعلان وکړه قل والله احد اوس پات اعلان وکړه چې الله یې کوي پیغمبر مسله توحید بیان کا دا معمولی مسله نه ده هر پیغمبر چې راغلی دی الله د توحید مسله هغه بیان کړی ده
और सूरत अंबिया की जिक्र की, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून। नबी उलिगरी तान मक्की चो पैगंबर मगर वाह में कड़ी वर का दलिया खबर है, ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून। बगैर अल्लाह नबल हजत रवा निष्ठा, बगैर अल्लाह नबल मुश्किल कुशा निष्ठा, यो अल्लाह बंदगी के यो अल्लाह तो तासो कामयाब से पदी सूरत में अव्वल फरमाए पैगंबर इस्लाम तो हुई पैगंबर ऐलान का फतह में दर का दुश्मन में दर हलाक का लार में दर सफा का उसरा फाता अल्लाह तौहीद जमान तौहीद ऐलान का नबी अलैहिस्सलात व सलाम फरमाई चाहे नजर सूरत इखलास होलस्ता अल्लाह को जन्नत की वरयो बंगला जोड़ी ये वक्त दसरो ये दसमिलो डकुत मंगलो और 200 के रेवी की तरफ पान बचनत थी सुहाबी आए नबी अलैहिस्सलाम ने शिकायत की हे अल्लाह पैगंबरा फलान के सुहाबी बाहर रकात की सूरत इखलास में नबी अलैहिस्सलाम राव मुख्तराशा तो कुरान करीम कुबीर सूरतुल दी तदावली बयवासी आगा तो फरमाई हे अल्लाह पैगंबरा हमारे सूरत इखलास में रदा नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हुब्बक इय्याह अज़ अल्लाहुल जन्ना ता मोहब्बत सूरत इखलास सरा ता बता जन्नत कबूली ये की तीन सौ खबरी दी और ये ज्यादा कीमत दी ये कीमत खबरी दी अवलने खबर दादा कुल ओ पैगंबरा हुवा शानदारे अल्लाहु अहद अल्लाह दे किया अल्लाह हजत वाले अल्लाह दे किया वहदहु ला शरीक लक अल्लाह ये किया दे दुआ की तो कदी वसाता अल्लाह सर शरीक निष्ठा अल्लाह सर शरीक निष्ठा है अल्लाह ये किया दे द्वयम अल्लाहुस समद अल्लाह ज़ैद हजतुन दे मुफस्सिरीन भी करके अल्लाह समद दामादा मा युस्मदु इलैहि फिल हवाइज हागज़ात ज़रूरतनी की वर्त आवाज कीगी और हागज़ात की पर ज़रूरतनी की वर्त आवाज हो की तो हागज़ात आवाज ज़रूरतुना पूरा कई कुरान करीम दो मसले जिक्र है और भी कीमती मसले थी और द्वारा सूरत बकरा की जिक्र कई अवलने खबरदार जिक्र कई आलिम पाशिबानी आवाज अल्लाह वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम अल्लाह पाशिबानी इल्म वाला है और द्वयम जिक्र कई दुल्लोय कुदरत वाला गैर अल्लाह ने सुनिश्ता दाम सूरत बकरा की जिक्र कई वहुव अला कुल्लि शैइन कदीर दल्ला पाशिबानी कुदरत वाला है दुबल फाइल सर मालूमई और कुदरत सर कई दुल्लोय इल्म वाला यवाजी अल्लाह मखलूक ला इल्म रे मखलूक इल्म मुक्तदा को दलीता दली दीवान ना करते चले अल्लाह का जरी मालूमाती अल्लाह का पता अल्लाहुस समद अल्लाहुस समद मा युस्मदु इलैहि फिल हवाइज तो जरूरतनी की वर्त आवाज की अंबिया और जरूरतुन रागली दी तो कागज जरूरतनी की अल्लाह का आवाज कर दे यूनुस अलैहिस्सलाम तदरीउ करो के अल्लाह का आवाज की वज़न्नूनी इज़हाबु मुगाज़िबन फज़न्न अल्लाह नक़दिर अलैहि फनादा फिल ज़ुलुमात अल्ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन वज़न्नूनी इज़हाबु फज़न्न अल्लाह नक़दिर अलैहि अल्लाह तदीर अकीदे दावा अल्लाह दरिया कदर वस्तुल वाला ऐदता नबुल निष्ठा अल्लाह दरिया ना तो पार कबूल वाला ऐदता नबुल निष्ठा अल्लाह दी जात पछाद अल्लाह यज़िबु इन तरक सवालहु व बनु आदम हिन युसल यज़िबु अल्लाह ने चवाई अल्लाह पछाने की तो प्यारे अरबान साथे बंदे चवाई ने बंदा खम की यो जल वर्ता होया यारे यो पिंदूर को जरूरत में ले रहा का अबे वाइला म्याज पकिला यारे जी और रसूल को पिंदूर जरूरत है बस कमड़ा यवान समाज को दिखते रहे बच्चा कनिष्ठा अल्लाह ने चवाई अल्लाह पछाने की अल्लाह ने यूनुस अलैहिस्सलाम ने पछा दो कि समाज के पैगंबर तदरीउ करो की आवाज की यवश पदा और दारी के दरिया में चार दा जब एक खेत चार दा अल्लाह फरमाए फस्तजबना लहू मा यूनुस अलैहिस्सलाम दुआ कबूल का द्वयम दुआ जिक्र की दा देवा दुआगारी सूरत अंबिया की जिक्र की
د ایوب علیہ السلام واقع ذکر کئی بیماری پر آگری و اللہ تاواز کی و ایوبا اذ نادا ربا ربی انی مسنی الضر و انتا ارحم الراحمین ایوب علیہ السلام آواز کی اللہ تا اللہ تکلیف را سے دلے ددی تکلیف دری کولوار اللہ پر اللہ فرمائے فاستجبنا له ما دا ایوب علیہ السلام دعا قبول کرا وسیله داغه چالو وړه چې هغه باندې قادر دی داغه په لاس کې اختیار دی استاد حال خبر دی درېمو واقعیا په سورۃ انبیاء کې زکریا علیہ السلام ذکر کوي وزکریا اذ نادى ربي لا تذرني فردا وانت خير الوارثين وزكريا اذ نادى زكريا علیہ السلام आवाज کې خبر اللہ بچی ته ضرورت دی الله بچی راکا او دیندار بچی راکا ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء الله بچی راکا الله بچی راکا وصلی بچی راکا طيب بچی راکا چې حافظ دی توحید او د مور خپل څنګهاري د الله تابعدار د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت تابعدار د مور خپل تابعدار د مون اولاد وړو یاره واده مې وکړې بچای مې وکړې زړه کې دا نه راځي چې دیندار بچی راکړې بس زه مې وشوې او کوټه مې را پټې مې جایداد مې نو ته پته نشته جایداد او پټې زه پیدا شي پلار باندې یو لور کوچته یې پلار ځان پریشان لري مو ځان پریشان لري ارته پریشانی دا ولې تا بچي وکړه تا دغه لپاره وکړه الله دې راکړه انبیاء ولې بچو واړه ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة اللہ بچے راکا طیب بچے راکا عقیدی دو توحید و سنت والا بچے راکا چستاد دین خدمت کی استاد دین اللہ کو دنیا کی بنیر کی اور استاد دین دا اللہ مخلوق رسی اللہ الصمد اللہ زید حاجت رے لم یلد درہم خبر دار تمرد لم یلد ولم یولد نہ دیوے چال پیدا دے او نہ ددن سو پیدا دی اللہ کا زوی پلار تا محتاج ہے اور پلار تا اللہ چاہتا محتاج رہے اللہ ولم يكن له كفوا احد بنظم خبر دادا نشتري دا اللہ مقابل الشوق دین بیان چرے قرآن بیان چرے دین فتحکن سر رہے الحمدللہ نلزم مزیدی فقلال الناس خلق بعزت سر رہے شیخ القرآن لکن پیر اللہ دا خبر دلدون نرکی واقعی بیان اولا اول وقتی زمان دورہ جدا دورہ زما پیاده کړم او ګاډي نو دا به زما درسونه نن په یو کلی کې او سبا په بل کلی کې مثلا ما شوی اړې د دې خوا شپنی وا الته یو خانو کې شوی اړې کې ما دې دې ما سره ساتل از علماء مليان دا جمع کوم ته ورته بیان کې ما ورته وی ځکه راغلي دې لپاره رون څوالي د الله له دسترګ وړي زه خدا غواړم یې پاتې شوم سار مالو خالان او ملکان علماء داراغلو او کینا سر راجب شو وی د خان سے دعوت دی هغه چې کله هغه راغلو هغه وی راغلو وی ما ته وی بیان مستم شروع کړي ما یې نه بده صاحب بس کای وکړه وی 12 بجې 3 غنټې دا درسو اما سورۃ راج شروع کا او په 3 غنټو کې سورۃ راج بنیان وی عجیب مسله ده چا یې خیوی چا یې موږ دا تر اوسه نو اورېدلې قرآن نه خبر او غریبانو ته چې بیان خلاصو خلکو روټه خوړه او زه دیوال ته کېناستم زما سره تیرې و پای په صابو او ډوډۍ ورته هغه مې راوغسته او دیوال ته مې ډډه ورکوله خان صاحب راغی چې دا بیچاره کړه ودا ما ودا امانه نه کړې چې څوک دې راغوښتي هغه نه کړه ما ته نه ته وخت مې خان صاحب زنن ستاره روټه خورم ستا وایي وغه خورم کوله خورم زه سبا مسله نشم بیانولی اکته مې نه پریدي زبدي زره پاته ما یو بل دیوال ته کېنه مرتبه خپل تیرې مراويسترا صابو هغه باندې شروع وکړه ما یو نړۍ دیواله ما او چې نړۍ مې دیوا وای غسلا وې د دین دی خو د شودو ذایقه ده یو دې زموږ ځکه نه خوري چې د په خوراک کې د شودو ذایقه ده ا مقصد دا هغه خپل صابو خپل سره پریوا او دیوال تناسو کېنا سره ډډه ولګولا نه د چا د غوښې په تمه او نه د پلاونو په تمه مقصد دا و چې د الله توحید د الله دنیا ګډ پټ ورسي نن په هر ځای کې خدمتونه د قرآن شوي دي
لکه په دې ځای کې چې څنګه وشو دنیا هر ملک کې دا قرباني ده په دې قرباني شوې ده محنتونه شوي دي الله پاک د دنیا ګوټ ګوټ ته ورسو ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق په دې صورت کې ذکر کوي په دې صورتونو کې چې کله داعی ته وي کله چې تار مسله د توحید بیان کا خلق بستا مخالفین شي اخر نور وسرانه شي نو پتا به جادو کوي نو تبځان په دې صورتونو دمای په دې صورتونو بدمای نبی علیہ السلام باندې جادو شو بیمار شو روح ته نبی علیہ السلام دین د نبی علیہ السلام هغه ته نقصان نه رسیدلی بدني معمولی تکلیف راغلو نبی علیہ السلام ته علاج پته نشته چې چلو چاته پته نه لګي نبی علیہ السلام خوب یې د فرشتي راغلي دي کټه ولاړي دل څه کوي په دبانې جادو شوی دی چا کړي نبی دې ناسم کړی دی کوم ځای کې فقیر سلوان پکړي او هلته په هغه کې تاکته کړي د نبی علیہ السلام ویختو مبارکونه یو لسپټي ورکړي او د جوړو کوټګي ورکړو یو لسري پاغې کې ټومبلې وي او هغه الخيخه نبی علیہ دا غي کړي نبی علیہ السلام راوي او زما علاج وشو لاړ چې لاړ هغه تاکته کې هغه کوی پروتو هغه تعویذ پروتو او جادو چې پیښو هغه راوي نبی علیہ السلام فرمایي داغه ونی داسې وی لکه د مہاراج سمنا داغه او داسې وی لکه سری د نکریزو دومره زور هغه جادو کړو هغه راويسته دا یو لس آیاتونه دا راغله یو ګډه د نبی علیہ السلام کړه او دا یو آیات د نبی علیہ السلام کې یو ګډه ختم شي یو لس آیاتونه نبی علیہ السلام جوړ شو هغه برابر شو په دې صورت کې ذکر کوي تلقین استعداد مضرات جسمانی یو کا ستاروح ته بدن ته تکلیف رسي نو د الله نه پناه غواړه ورستي صورت کې ذکر کوي سورۃ الناس کې تلقین استعداد مضرات روحانی یو کا ستاروح ته تکلیف رسي نو تبه پناه غواړي امن غواړي الله سره ولو پیغمبر اعوذ پناه غواړم برب الفلق رب د سبا سره شیخ سے ذکر کول وی هغه زمکا چې هغه دانې لږه ورکړي دانې پکې دانا غزمکی تلاړه او دا غزمکی نه تیغ راوته خلق له فائدہ کړه وی الله زموږ زونم داسې کې چې توحید باغې کې زرګون شهر دنیا په پټه ورسي قل هو پیغمبر اعوذ برب الفلق پناه غواړم رب د سبا سره من شر ما خلق من شر دانه چې تا پیدا کړی ومن شر غاسق او شر كريم اذا وقب خرج دمشي ومن شر النفاسات او شر دموكنا في العقد قوتك ومن شر حاسد او شر حسدنا اذا حسد خرج حسدك مخاب خلقك لا ولا يردي ما تبوا وتتبع اغبى تعمل جمعك وحبك وتراضي يوزع زناسما يكسرال ما تغيري بچے دے اگر تبلا اگر تب ادھر اٹھیگی تو میرے بارے اٹھا اگر تب ہوتا ماریان کو کلا سن نکلے ہمارے بھولے یقین ہوتا دستے بھی پتوال ہوگا کوئی اب کچھ تپو ادھر اداسی میں توالا تبھی ذرا سے سن نکلے کہ قیامت اپو داس پر دل سے اٹھا جائے زان نتیرے کوا جو برادے کچھ بیور کرے اٹھا دائیو او خلق بروانو قائب کرسی دا رسولو دیواجونو اللہ پاک قرآن کریم جو سن عام کرو شیوخ قرآن پیدا کرو توحید سنت خدمت کون کی پیدا کرو دا دنیا گوٹ گوٹ کے ورسول رنا دا توحید و رنا دا سنت آئے وقت بغیتا کرو ومن شر النفاسات او شر دلتون کنا في العقد بغلوكي ومن شر حاسد او شر حسدنا اذا حسد كرجا غوكي حسد ستوي لكي یو سړی له الله یو نعمت ورکړي دې دا وایي ارمان چې دا نعمت د سره وي او دا نعمت هغه د ما سره وي دا حرام دی حرام نبی علیہ السلام فرمایي د حسد مثال داسې دی
لکه خشاک اور ته وغورځي یو لمبه وکړي اور ته چې خشاک نه ودرېږي نو دغه شان چې کوم دی څه حسد ته عمل نه ودرېږي. نن ټوله مسله دا ده د بیان ولې ښه وکړه د ماداره ولې دی د سرګاړی ولې دی فلانکې ولې دی دا د ما سبې. نبي علیه السلام فرمایي الحسود لا یسود حسدګر سړی به چېرته فایدهګار نه وي دی به دغه ذلیله ګرځي دی به دغه ذلیله حق به ورته معلوم وي چې دا حق دی غاړه به ورته نه ږدي دی به دغه ګرځي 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 دغه ذلیله به دی د دنیا نه ځي حسدګر فایده نه مومي. بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس تلقین استعاذات مزرات روحانیونا ستا روح ته تکلیف رسی نو الله نه امن غواړه. انسان باندې درې حالات راځي درې حالات د وړوکوالي حالات د ځوانۍ حالات د بوډاوالي. وړوکوالي کې الله ته محتاج ځوانۍ کې الله ته محتاج بوډاوالي کې الله ته محتاج هر حالات کې الله ته محتاج. نو قرآن کریم ذکر کوي سورۃ فاتر کې یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله د دنیا مخلوقات ټول محتاج دي هغه یو ذات دی والله هو الغني هغه یو ذات دی چې هغه بې پروا دی او چاته ضرورت نشته. نو په هر درې حالات راځي په درېو حالاتو کې بنده الله ته محتاج دی خپل عاجزي الله لکه اولني حالات ولو پیغمبر اعوذ پناه غواړم برب الناس رب د خلقو سره ملک الناس چې باچا د خلقو دی اله الناس حاجت روا د خلقو دی حاجت روا مشکل کشا غیر د الله د نشته. فاتحه کې ممتاز وایو کنه وی ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم الله عبادت بستا کو امداد برتا نه غواړو. اله الناس حاجت روا د خلقو دی من شر الوسواس شر د وسوسې کوونکو نه الخناس چې هغه پټېږي الذي هغه یوسوس چې وسوسې اچوي فی صدور الناس په سینو د خلقو کې هغه څوک دي چې د خلق په سینو کې وسوسې اچوي او خلق پریشانه کوي من الجنة والناس هغه د پیریانو او د انسانانو نه کله چې دای حق راشي او دای حق بیان وکړي مسله د توحید بیان کړي مخالفین براباتي نور وس بیان شي. وګوره کنه ما درته ویل نو خیرات نه مني ما درته ویل نو چې سقاط نه مني وګوره دغه وی کنه مستا بناول به شروع کی کله چې دای حق مسله توحید بیان کی مخالفین براباتي چې وګوره بیا یې څوي فلانکې مسله نه مني فلانکې مسله نه مني نو مخالفین به پاتې په هر حالات کې ځکه قرآن کریم کې الله فرمایي نبی علیہ السلام به قرآن بیانو کافرو بچوي وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. کله چې قرآن بیانېږي او شور پکې جوړ کړي شور خلق وګورو ته به आवाज ورسي تاسو خبره به هغه مخې ته شي نعوذ بالله د نبی علیه السلام خبره به شاته شي د نبی علیه السلام داسې आवाज و چې الله دنیا پر ته ورسو من الجنة للبرياننا والناس او د خلقنا. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین ټول صفتونه د خدای توب ثابت دي یوازې الله لره رب العالمین سبحانه لکه ټول عالم دی الرحمن ادعام مهرباني والا دی الرحیم نو د خاصی مهرباني والا دی. دنیا کې د الله مهرباني عامه هر چا ته رسېدلې ده آخرت کې به الله خاص مهرباني د نیکانو سره عقیدې د توحید او سنت والو سره وي د جنتیانو سره وي او د جنت هغه نعمتونه هغه ول مسلمان دي. او دنیا کې انسان خبره یره څه چلو کوم سړیا فلان کې بي دي نه ګاډي موټرې دي جاتونه کې کوي اته ما سره سایکل ولې کړی ماته نبی علیہ السلام فرمایل الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. دنیا د مسلمان لپاره جیل او کافر لپاره جنت دی. یو ورځ به د دین اخلاصيږي او خوشاله کوي.
مالک یوم الدین واقدار دې ورځې د قیامت نو ایاک نعبدو موږ خاص تا لره عبادت کوو و ایاک نستعین او خاص تا لره مدد غواړو اهدنا الصراط المستقیم الله روان کړي موږ په سیده لارې باندې صراط الذین په لارې دغه کسانو انعمت علیهم چې تا بې مهرباني کړه هغه کوم کسان دي چې الله بې مهرباني کړه قرآن کریم د هغې تفسیر کړی الذین انعم الله علیهم من النبیین والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا الله دغه خلقو په مرګتیا به روان کا غیر المغضوب عليهم چې نه غضب شي په دې باندې ولا الضالين او نه ګمراهان بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم الله علم دې په معنا د حروف باندې ذالک الكتاب دا کتاب لا ریب فیه شک پکې نشته او ځکه پکې شک نشته کتاب د الله دی د دې تفصیل قران کریم کړي لا ریب فیه من رب العالمین الف لام سیده کې الله ذکر کوي شک پکې نشته ځکه د الله تر طرف راغلی دی الله تر طرف راغلی د مخلوق کتاب دی او منه عقیده سره عقیده کې وساته چې کامیاب شي هدى هدایت للمتقین د پاره د متقینو الذين متقين كسانتي يؤمنون بالغيب ایمان راوړ دې په غیب باندې صفات متقین الله ذکر کوي نبی عليه السلام تاسو کې صحابه اے صحابه کوم یو خلق خلی په ایمان کې ودا الله فرشتي به ولي خلی 24 غنټې نبی عليه السلام ته الله په دربار کې بیا انبیاء علیهم السلام نبی عليه السلام ولي بخني چې په وحی راځي بیا صحابه ورته فرمایي بیا موږ وی تاسو به ولې خنه په ایمان کې سم تاسو کې ما زخه په ایمان کې هغه دي راوشي د مان رستا یؤمنون بالغیب چې په غیب به ایمان راوړي او بیا نبی علیہ السلام فرمایي لو رأيت اخواني ارمان کما خپلون لیدل صحابه ورته فرمایي او لسنا اخوانک یا رسول الله موږ ستارونه نه نبی علیہ السلام ورته فرمایي بل انتم اصحابي تاسو زما مرګري زمارو هغه دي رابشي د مان رستا یؤمنون بالغیب غیب به ایمان راوړي اوس نو وخت مختصر دی تفسیر ډیر نه کوم او سوچ کوي نبی علیہ السلام زموږ سره ارمان کړو او زموږ سره پر عملی ژوندۍ کې د نبی علیہ السلام طریقې څومره دي بیا ځان ګوري عملی ژوندۍ کې څومره دي کورونه کې څومره دي یؤمنون بالغیب چې ایمان راوړي په غیب باندې ويقيمون الصلاة او سم کوي مزرا او دا امانات ورکړې ما دیتا ينفقون خرج کې خدای په لار کې هغه کسان چې ایمان راوړي بما پاک کتاب انزل الیک چې نازل شوی تا او پاک کتاب چې نازل شوی مخکستانه وبالاخره هم یؤمنون پرز د اخرت مر یقین کې پنځه صفات د متقینو الله ذکر کړه اولئک دغه کسان علی هدن پیدات باندې من ربهم طرف دینا واولئک دغه کسان هم المفلحون هم دې کامیاب الله رب العالمین دې په دې باندې موږ تاسو ته عمل کولو توفیق راکړي کوم استادانو استاد په دې ځای کې د قران خدمت کړی دی شاګردانو د قران خدمت کړی دی الله دې دوی په غرور کې برکت واچي الله دې دې شاګردانو په هر یو کور کې د قران درسونه عام کړي تاسو د عرض کومه مخکې شاګرداني وي استاد استاداني شوي هر یو ماشومه دا غالب دی خپل کورونو کې د قران درسونه شروع کړي زیات شاګردانو ته ضرورت نشته الله بس زیاتې یو شاګرد کرزان سره دوی په لار راولي دوی شو دریم په لار راولي شازان هر کور کې د قران درس مدرسې نه مقصد دار چې هر کور کې د قران درس شي او د هر کور نه مدرسه جوړ شي الله دې استاد او دارنګ د شاګردانو عمرونو کې برکت واچي الله رب العالمین دې ټول لپاره زیات خوشاله وګرځي الله دې زموږ استاد خدمت دین نصیب کړي توحید او سنت خدمت نصیب کړي الله دې موږ خوشاله شي واخر